کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف تمام صوبوں کو لایا ہے وہ قریب تمام څنګه تاسو معلومه راټول ملک الیکشن روان دی موږ دی وخت کې 59 کې ولاړو مختلف خلکو نه متپوسونو کو چې اوټ ته چا دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی اوټ الیکشن را روان دی تاسو کوم پته ټول ملک الیکشن دی تا اوټ پستا سو د چای دا په خور زمان جی ځکه چې دلته کې زمونږ پر علاقه کې هغه ډیر کارونه کړی دي پار لحاظ باندې او زمونږ علاقه دا بس دا ټول خلک وره په هر زمان ورته په هر زمان دي
پریشانی یاد مرے دے